خاوند گناهگارم ستا در ته امیدوارم د نور د پیدا کړه دا زمون غني غفار یاران معلومدار پرځای کې یوه ونه وای قربان د شم چیښتنه د چیتي پکې کورو تېرول به صحت همالته سکونت اول اوړه نری وت عجبه پسرلی وت یوه بلبل راغی هلته ونو مکان کو به ګذران چې زه شمه بیداره نو دی به شو قراره سنا در پهل په زوره چیغې به کولې د چیتې د بلبلې چیتې ویلې بلبلې قراره کښېنه غلې مداوی رمباړې زه دې وویستم د خواب اوس به دې کوم بیاوه بلبل ولې قلاره دا ونه ستا د پلاره چیتي کې مې ورخیست کو د بلبلو په مچکو امسا ته د دې سپکو بلبل مې وکړو شوره بې حده وکړو زوره حضرت سلیمان باندې وکول ارزونه خو تېرې کړل آلونه دا څنګه پاچاهي ده بې غور بې غوري ده رڼا ورځ کې چیتي کې په ما خښې کړم انګولې د چیتې د سبا ته خلک لکونه اخلي سلیمان مې په غوسه شو د چیتي په شرسته شو چې مخ بېرته واړو اوت مې که په قجیران تاسو راولې چشمان قجیر مې را روان شو د حمر په فرمان شو چې تکر په غار ننوت قجیر هلته حیران شو مخ بېرته را روان شو قجیر ولې پاچا ته خبره کوم تا ته یوه ګوته سوری ده هلته زه ننوتی شم یا دا کافر ویستی شم سلیمانو کو فرمان بل چیت ددا شانت حکمت سره راوړه پرشتیا چې ته قابلې د چیتې د بلبلې چیتې مې را روان شو د حمر په فرمان شو حکمت سره راوستو میدان ته کړه حاضر پاچا ته کړه حضوره سلیمان ول بې حدبه کار د کړې حجب رڼا ورځ په بلبلې د لا خښې کړم انګولې او د چیتي د بلبل چیتي ویلې عاشقیم غمو د لاسه ورکیم سلیمان ویلې چیتي کې دا بلبله در کوم تاله ته غوږ ونیسه ماله ولرګی راوړه محکمه نه کوږي او نه سمه چیتي کې مې ورخیز کو هره ونې ته کتلې عجبه حق سلا د شادي نه پدده هغه خلای وایي او چتا ته ویلې د چیتي د
عاجز و ظلم مکړه زور ورا هو باقي ارمان ارمان